یعتذرون الیکم عذرون و پیش کئی دی الیکم تاسو تا رجعتم کلچ واپس شئی تاسو دی جہاد نہیں لیہم دی منافقانو تا قلوا لا تعتذروا عذرون و پیش کئی لن نؤمن لکم چرم منگ تصدیق نکستا ستا خبرا قد نبان اللہ بیشک خبر راکلو منگتا اللہ من اخبارکم دحالات استاسو وسیر اللہ عملکم زرد چوبوینی اللہ منستاسو ورسولو پیغمبر اللہ ثم تردون جاب واپس کرشی تاسو لعالم الغیبی اغا مالک تا چغا پوہ دے پا غیب پٹو باننی والشہادتی و پا حاضر باننی فینبیوکم خبردارے بدر کی تاسو بما کنتم تعملون فہاغ سبانے چوئی چی تاسو بعمل کولو سیحلفون باللہ زردے چی قسمون بخوری پا اللہ بانے لکم تاسو تیزن قلبتم کلچ واپس شی تاسو لیہم دویتا لتعرضو عنہم دیر پارا چی تاسو مخوارو دوینا و ملامتیا پیونو آئی فآرضو عنہم مخوارو دوینا انہم رجسن یقیناً دویری پلیت ومأواهم جہنم وزید دوی جہنم نے جزاء بما كانوا يكسبون بدلد پسبب داغ چودئی چدئی بکم عمل کولو یحلفون لکم قسمون خریدئی تاسو للتردو عنهم دیر پارچ خوشحال شئی تاسو دوینا فإن تردو کچر خوشحال شئی تاسو عنهم دوینا فإن اللہ بیشک اللہ لا یرضان خوشحالیگی عن القوم الفاسقین لقومنا فرماننا الاعراب باندچیان اشد کفرن در سختی پا کفر کی ونفاقا او پا منافقت کی واجدر او دیر لائک دی اللہ یعلمو دا چن پوہی گی دی خود ما ان چلا را لے گلے علی رسولی پخفل پیغمبر باندی واللہ علیم حکیم اللہ پوہا و حکمت والا ومن الاعراب بازد بان نشانون من آسوک دی یتخذو چی دی نسی یا یتخذو دی گنی ما حق مال ینفقو چوی لگئی مغرمن تاوان و نقصان لا ورطا تاوان خکاری چی کم مال اللہ پا دینو لگئی کم خیر خیرات او زکات ورکی وَيَتَرَبَّصُ بِكُمْ انتظار کئی پتاسبان الدوائر آدافتنو دا مصیبتنو چرا کلو پدی فتنو مصیبتنو رازی چی دا دی زکاتنو خیراتنو صدقاتنو اخلاص شو علیہم دائرت السوئے پدوی بانی دیوی مصیبت ناکارا واللہ سمیع علیم اللہ دے اوریدن کے پوہا ومن الاعراب بازد بان نچانون مناسوک دی یؤمن باللہ ایمان راڑی پا اللہ بانی والیوم الاخر و پرز رستنی ویتخذو گنی ماہ مال ینفقو چلگئی قربات عند اللہ سبب نزدیکت دا اللہ تعالی وصلوات الرسول او سبب دعا گانو دا پیغمبر علا خبردار انہا یکنن دا مال لگول قربت لهم نزدیکت دے دویر پارا سیدخلهم اللہ عذر دے چور دنب کی دویلر اللہ پخفل میں ربانائی کی ان اللہ غفور الرحیم یکنن اللہ دے بخون کے و مہربان والسابقون اغمخ کی دن کی مانتا الاولون چغی اولنیو رنبنیو من المہاجرین دا مہاجرین والانصار و دا انصارنا والذین اوہا کسان اتبعوهم چتابداری کوي د دې انصار او د دې مهاجرینو به احسان فخیسته طریقې باندې رضی الله عنهم راضی دې الله د دینا ورضوا عنه او دې راضی دې الله نا وعد لهم تیار کړی الله د دې لپاره جنات جنتنا
تجری چروان بی تحت الانهار لاند باغات و محلات داغن نهرنا خالدین فیها میشا بی اغیقی ابدن میشا میشا ذالک الفوز العظیم و دادا کامیابی لویا وممن حولکم من الاعراب او دا هاگا چانا چتا تاسو نگیر چا پیر دی من الاعراب دا باند چانونا منافقون منافقان دی ومن اهل المدینہ او دا مدینی دوسی دن کنم باز منافقان دی مردو علی النفاق دیر ماہر دی پر اخت المنافقت کی تمہرو فی مردو دیر مہارت حاصل کرے دے علی النفاق پر اخت المنافقت کی لا تعلمهم تنپی جندوی نحن نعلمهم اللہ ومن پی جندوی سنعذبهم زردے چی عذاب بورکم دویتا مرتین دوکرتا ثم يردون باب واپس کلیشی ویل عذاب عظیم عذاب لیتا وآخرون او نور کسان دی چغ مومنان دی اعترفوا بذنوبهم اقرار کرے دے دخل جرمنو خلطو گڑوٹ کرے دے عملا صالحا عمل نیک وآخر سیئا وبلنا کارا چی پدی مقام کی جہاد مرست پاتشوی عسى الله ان يتوب عليهم نذیر چلا توبه قبول کړي دوی یقینا الله غفور رحیم بهم کې مهربان خذ واخل من اموالهم دمالون داوین صدقه زکات او خیرات تطهرهم چپاک کی دوی لرا وتزکیهم بها او زیات ایت دوی لرا مال دوی بها په سبب د دغه باندې بها یعنی بالصدقه تطهرهم چپاک کی دوی گناہوں نا وتزکیهم او زیاتوی مال دوی لرا بها په سبب د خیر خیرات غستو وصلی علیهم دعاګانې غواړ دوی ته ان صلاتک یقینا دعا اختلتا سکن لهم آرام دزونو دوی اے زما محبوب ته چورته دعا غواړي د دې زړونو ته آرام حاصلېږي والله سمیع علیم اللہ دے اوریدن کے وپوہا علم یعلمو آیا دے پوہا ملی ان اللہ یکنن اللہ ویقبل التوبت دا اللہ قبلوی توبان عباده دخل بندگاننا ویأخذ الصدقات دا اللہ قبلی خیراتنا یأخذ اخذ بمانا دا قبول لے ویأخذ الصدقات دا اللہ قبلوی خیراتنا وان اللہ یکنن اللہ والتوابو دا اللہ دیر توبہ قبل ان کے دے الرحیم اور رحم کو ان کے دے وَقُلِ اعْمَلُوا وَارْتَوَّا عمل کوئی فَسَيَرَ اللَّهُ عَمَلَكُمْ زردے چوینی اللہ ملستاسو پیغمبر دا اللہ والمومنون ومومنان وَسَتُرَدُّونَ زردے چو واپس بکڑے شیطاسو الى عالم الغیب اغپوحتا پپٹو باننی وشہادتی و پحاضر باننی فَيُنَبِّئُكُمْ نخبردار بکتاسو بما کنتم تعملون فاچوئی جتاسو بعمل کولو وآخرون نور کسان دی مرجون لأمر اللہ رستو کڑشی دی فی سلید اللہ تا مرجون رستو کڑشی دی لأمر اللہ دا پارا دا فی سلید اللہ اما يعذبهم یا با اللہ عذاب ورکی دویتا و اما یتوب علیہم او یا بتوفیق دا توبی ورکی دوی لرا واللہ علیم حکیم اللہ دا پوہا و حکمت والا والذین ها کسان اتخذوا مسجدا چیور کرو جماعت زرارن پارد ضرر رسول مومنانو تا و کفرن دا وجد کفرنا و تفریقا بین المومنین او دا پارد جدائی پمنز مومنانو کی و ارسوادن او دا مرچول من دا چا دا پارا حارب اللہ و رسولہو چاگ جنگ کرو مقابلہ مخالفت کرو دا اللہ و پیغمبر دا اللہ من قبلو مخیر دی جماعت جوڑو لنا ولا یحلفن او خامخا دی بقسمون خری ان اردنا چمگ ارادہ ندکری
مونږ اراده نه کړی په دې جمعات جوړولو سره الا الحسنا مگر د نیکۍ والله یشهد الله گواہی کوي الله خبرداري درکوي انهم لکاذبون الله گواہی کوي چې یقینا دي لکاذبون خامخا دروغجني لا تقم مدرج فيه پر مسجد زرار کې ابدا همیشه لمسجد خامخا جمعات اسسا چې داغي بنیاد ای خود له شه د الله تقوا په پرزګارۍ سره من اول یوم دا اول رزنا احق تدیر حقدار ان تقوم فی احق اگر ډیر حقدار دن تقوم فی دا چودري تپاوي کې فی پدی جمعات کې یعنی پدی مسجد قباء او مسجد نبوی کې رجال سړي دي صحابه کرام یحبون یتطهروا یحبون دای محبت سات یتطهروا دا چې ځان نه پاک یحبون یتطهروا خوخوی پاک وال خپل یحبون یتطهروا خوخوی پاک وال خپل والله يحب المطهرين الله محبت ساتي د پاکانو سره افمن احسوک اسس بنیانه چې بنیادی خدا بادای خپل الله تقوا په پرهیزګاری باندې من الله ذ طرف د الله نا ورضوان نو پرځاون گئی خیر نغه غرزه امن یا کا وسوک اسس بنیانه چې بنیادی خدا بادی خپل علا شفا جرفن علا شفا پغاړه جرفن دیوی کنده هارن چغ غرزیگی و لڑیگی فنهار بهی نو اغرزی دا بهی سرد دا جوڑون کنا فی نار جہنم پورد جہنم کی واللہ لا اہد القوم الظالمین اللہ ہدایت نکی قوم ظالم تھا لا ازالو میشوی بنیانهم اللذی ابادید دیها بنو چلی جوڑ کرو ریبتن شک و منافقت فی قلوبهم پزنو دوی کی یا ریبتن سبب دو غسی فی قلوبهم ندی پزنو کی الا ان تقطع قلوبهم تراغا وقت چی ٹکڑی ٹکڑی شی زوند دوی واللہ علیم حکیم اللہ دے پوہا و حکمت والا ان اللہ اشترا من المؤمنین بیشک اللہ اغسطی دا مومنان انفسهم نفسون دوی واموالهم مالون ددوی بأن لهم الجنہ پدی سبب چلے دی مومنانو پار جنت تے دیکھ اللہ مومن تردا و قدر و شان و عظمت خی چلاو استا غستو والا زین دا مومن اغستو والا اللہ دے ان اللہ اشترا من المومنین بیشک اللہ اغسطی دا مومنانو انفسهم نفسون ددوی دا چا خریدار چلاوی نا سمر لی مقام دلی واموالهم معلوم ایتی اغسطی بین لهم الجنہ چی یقیناً دوید پار جنت تے یقاتلون فی سبیل اللہ جہاد بکی دی پلارد اللہ کے فیقتلون دی بکافر قتل بی ویقتلون دی بمشیدان کولشی دی بمقتلولشی وعدن علیہ دا وعدد پاغبان حقا حقا و ثابتا فی التورات پا تورات شریف کی والانجیل و پا انجیل شریف کی والقرآن و پا قرآن حکیم کی ومن اوفا بعہدہی او سوک دے دیر پورا کون کے وعدے اخبر من اللہ دا اللہ نا پس تبشرو پس خوشحال شئی ببیکم اللذی پا خرسول اخبر بارنے اللذی حق خرسول بایعتم بہی چتاسو دا اللہ سر سودا کڑی لپاوے باننی تاسو چې الله سره کوم سودا او کپلې خوشاله شي وذالک هو الفوز العظیم او دا وذالک او دا هو الفوز العظیم دا د کامیابی لویا التائبون دا مومنان وی توبه استن کی یعنی هم التائبون دا مومنان وی توبه استن کی دغه گناهونو توبه واسي الله عبدون بس ضرورت نشور العابدون دید عبادت کون کی
والعابدون او دا مومنان دی عبادت کون کی الحامدون او دی دا اللہ استائنے کئی دا اللہ حمدنوئی السائحون او دی روجدار یا سائحون دی گرزی دن کی دا پار دا جہاد دا پار گرزی الراکعون او دی رکو کون کی الساجدون او دی سجدہ کون کی الامرون بالمعروف او دی حکم کون کی دنے کو والناهون عن المنکر او دی منع کون کی دنا رواو کاروننا والحافظون لحدود اللہ او دا مومنان دی حفاظت کون کی لحدود اللہ دپارا دا حکمون دا اللہ وبشر المومنین او زیر ورک مومنانو تا ما کان للنبی اناو ندی مناسب دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سران ندی صحیح و ندی درست دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نپارا والذین اوہا کسانو تا منوچ مومنانی ای استغفروا للمشرکین دا چه بخنا غواری دا پارا دا مشرکانو ولو کانو اولی قربا اگر کوی دی خاوندان نخپل ولی من بعد ما پس دائن تبین لهم چه سرگند شوید دویتا انہم اصحاب الجحیم چه یقیناً دوی مرگرو دا جہنم دی خاوندان دا جہنم دی مستحق دا جہنم دی وما کانا استغفارو او نو بخنا غختل ابراہیم علیہ السلام لیبیہی دخپل والد دفارا الا عن موعدت مگر دا وجد یو وعدینا وعدها چکری ودا وعدیاہو خاص دخپل والد سرام فلما تبین لہو ہر کلچ سرگندشی حضرت ابراہیم علیہ السلام تا انہو یقیناً دا والد دا عدو للہ دشمن دا اللہ دے تبرأ منہو جدا شیع داغن حضرت ابراہیم علیہ السلام ان ابراہیم کنن ابراہیم علیہ السلام لأواہن خامخا دیری دعا گانے بے کولی دا اللہ نام یا لأواہن دیر نرم زلوالو حلیم و صبرناکو ان ابراہیم یقیناً حضرت ابراہیم علیہ السلام لأواہن دیر نرم زلوالو حلیم او صبرناکو وما کان اللہ نبی اللہ لیدل قوما چی گمراہان کیو قوم بعد ہداہم پس داغن چی ہدایت کری دیتا حتی یبین لهم تردی چی بیانو کی دیتا ما یتقون دہاغا چی زان ببچ کئی دی داغینا ان اللہ بکل شین علیم یقینا اللہ پاریوشی بانے دے پوہا ان اللہ لہو ملک السماوات والارض بے شک اللہ لہو دی اللہ دا پارا بادشاہی دا اسمانون دا والارض دزمکی یحیی و یمیت اغجون دی کول و مرکول کئی وما لکم نشتر تاسو دا پارا من دون اللہ سوال اللہ نمی ولین سوک دوست ولا نسویر و نسوک امدادی لقد تاب اللہ للنبی بے شک مہربانی کرو اللہ پخپل پیغمبر والمہاجرین و مہاجرین باندے والانسوار و پانسوار باندے الذین حق مہاجرین و انسوار اتبعوه چتابداری کرو دی نبی علیہ السلام فی ساعت العسرتی پا حالت تنگ دستیا کی فی ساعت العسرتی پا وقت تنگ دستیا کی من بعد ما پس داغنا کادا چنیز دیو یزیغو چکاگشو قلوب فریق منهم زونا دیو دلید دوینا ثم تاب علیہم بیا اللہ مہربانی کرو پاوی انہو بے شکد اللہ بہم رؤوف الرحیم پاوی بانے دمین کون کے رحیم و مہربان وعلى الثلاثة الذین او پاودرو کسانو بانے خلفو چا غیر استقرشو دو قبولتو بینا خلفو رستقرشو دا غی توبہ قبل دل رستقرشو یا وعلى الثلاثة الذین پاودرو کسانو بانے خلفو چا غیر استقرشو دا غزوات تبوکنا لیکیو کعب ابن مالکو دیم حلال ابن امیہ اور درم مرار ابن ربیع رضی اللہ تعالی عنہم حتی تردی اذا دعاقت علیہم الارض چتنگشو پا دیوان ازمکا بمار حبت سرد فراح والد دینا ودعاقت علیہم او تنگشو پا دیوان انفسهم زنددوی
وظنوا او دای دا خیال کړو الله ملجا دا چې نشته غیر پناهي من الله دا الله طرف نه الا الیه مگر دی الله سرا ثم تاب علیهم بیا الله توفیق ورکړو د توبې دوی تعالی توبو دې لپاره چې توبه وباسي ان الله بشک الله هو التواب الرحیم دا الله دې ډېر بقبل انکه اور رحم کوونکه یا ایها الذین آمنوا ایمان والو اتقوا یریږئ وکونوا مع الصادقین سردرشتنا ما کان لاهل المدینه الله وی ندی مناسب ندی درست ندی سید مدینی دو سیدن کو لپاره ومن حولهم او سوق چگیر چا پیر داوی نوی من الاعراب د باندې چانونا ايتخلفوا الرسول الله دا چې د رستو پاتې شي د پیغمبر الله نه پیغمبر په میدان کې ولاړی ګرمي او سردی او لږ او تنګ او تکلیفونه برداشت کړي او خلک په کورونو کې ناشتي ولا يرغبوا او ندی د مين ساتي بانفسهم د ځانو مخبل عن نفسي زیاته د نفس مبارکه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نا ذالک دا بانهم په دې سبب چې دوی لا یصيبهم نرسیږي دوی ته زما ان تندا ولا نصب او نسترواله ولا مخمصه او نلغا فی سبیل الله د الله لارکه ولا يطؤون موطئا وتعسل کې یو شی چې په قدمونو په مال کې نو معنی سره ولا يطؤون او دای نګرځي موطئا په زید ګرځي یعنی په لار باندې نو محاورې سره معنی دا ولا يطؤون موطئا او نګرځي دی موطئا په لارا یغیظ الکفار چې دی غصور ولی کافر تا ولا نالون من عدو نیلا او ناخلی دی دشمنان لیلن سشغستل په طریقې غنیمت ولا ینالون نحاصل دی ناخلی دی من عدو دشمن لیلن سشغستل الا کتب لهم مگر لکل کیږي دوی ربه په دې باندې عمل صالح عمل نیک ان الله بیشک الله لا یضيع بربادی اجر المحسنین اجر د نیک عمل کوونکو څوک چې نیک عمل کوي الله دې اجر نه ضایع کوي ولا ينفقون خرج نه کوي نفقتن خرج کول صغیرتن کدا مال لګول لګوي کدا نفقه لګوي ولا کبیرتن نډرا ولا يقطعون واديا او سفر نه کوي دی واديا په میدان کې ولا يقطعون تفسیر روح المانی کې ولا يتجاوزون في سفرهم في سيرهم او دای تیریږي نه پر خپل سفر کې وادي ان یوز مکنا وادي ان یو میدان نا الا كتب لهم مگر دالی کله کېږي دویتا ليجزيهم الله دې د پاره چې بدلی ورکی الله دویتا احسن ما كانوا يعملون ډېر خستاغه چې د عمل کوونکی احسن ما چې بدلی ورکی الله دویتا احسن ما ډېر خستا چې د عمل کوونکی وما كان المؤمنون لينفروا كافة او ندی مومنان چې دای لاړ شي غني ټول جهاد تا چې کله فرض عین نوي بلکې چې څومره ضرورت ته څومره لاړ شي یا آیات د علم بارک دي وما كان المؤمنون لينفروا كافة او ندی مومنان لينفروا كافة چې دای لاړ شي د علم اصول لپاره ټول پټول تل فرض نه کسو تن علم حصول تلاړ شي نو د نور غاړه بخلاص شي فلولا نفر نولوزی من کل فرقت دار یویدلنا منهم دین طائفت یوڈلا لیتفقهو فی الدین د دیر پار چپوها سلکی پدین کی ولینذروا قومهم او دیر پار چوی رئیس القوم اذا رجعو کلچرا واپشی دیلم دہا سلولن الیہم نیخبل قومنتا لعلهم یحذرون د دې لپاره چې ځان بچکی د ګناهونو نه او یریږي د الله نه او ځان د ګناه نه بچي یا ایها الذین آمنوا ایمان والو قاتلوا الذین جګړو کیدا کسانو سره یلونکم چې نږدې دي تاسو سره من الکفار د کافرانو نه
ولیجدو پکار دے چومومی دی ولیجدو دی مومی دا کافر فیکم پتاسو کی غلظوا سخوالے و ککلکوالے وعلمو پوشی ان اللہ یکنن اللہ مع المتقین مرگرے دا پرزگارانو دے وَإِذَا مَا أُنْزِلَتْ سُورَةٌ کلچ رولی گلیشی او سورت فَمِنْهُمْ بَعْضُ دِينَ مَنْ حَاسُودِ يَقُولُ چوائی اَيُّكُمْ زَادَتْهُ کم یو دے پتاسو کی جزیات کو غلر حاضی را نازل دود دی سورت ایمان فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا ہر چہا کسان نیچے مومنانی فَزَادَتْهُمْ ایمانا نزیاتوی اغویلر ایمان وهم یستبشرون او اغوی خوشحالی کوی پنازل دود دی صورت وهم یستبشرون او اغوی خوشحالی کوی پنازل دود دی صورت واما الذین ورچا کسانی فی قلوبهم مرض چرائی پزنو کی مرض دے فزادتهم نزیاتوی اغویلر رسن پلیتی لارسهم سرلا پلیتی داغوینا وماتو مڑکیگی دوی وهم کافرون ویلی کافر اولا یرون آیا دی گورینا انہم یکنن یفتنونا فتنہ کے چولشی پا امتحان کے چولشی فتنہ کے چولشی فی کل عام ہر کال مرتن یوزل او مرتین یا دوزلا ثم لا یتوبون بیام دی تو بنو باسی ولا هم یذکرون او بیام دی نصیحت قبلی وَإِذَا مَا أُنْزِلَتْ سُورَةٌ کلا چه رولی گلشی و سورت نظر بعضهم نگوری بعضی دین الى بعض تحلی راکم من احدن آیا گوری تاسل من احدن یوتن نکل چا خیال لی سمن صرفو نبی اللہ شرید مجلستانا صرف اللہ قلوبهم وادعی اللہ زوند دوید ایماننا لکسنگ دید مجلس نواوڑی در بأنهم تدیر سبب چغوی قومنی و قومن لا یفقهون چکوہینا لقد جاکم رسول بیشک راغل تاسو تا پیغمبر من انفسکم جنس تاسونا عزیز گران دے علیہ پاغباد نیمانتم تکلیف تاسو عزیز دے علیہ پاغ پیغمبر بانی ما عنتم تکلیف تاسو حریصن علیکم ارسناک دے ستاسو پا ایمان روڑو بانی حریصن علیکم ارسناک دے ستاسو پا ایمان بانی بالمومنین رؤوف الرحیم او پا مومنان باندے دے رؤوفن دے رمین کا ان کے رحیم و رحم کا ان کے فَإِن تَوَلَّوْا کچری واوڑی دلدوی فَقُلْ وَرْتَوَا حَزْبِيَ اللَّهِ ماتا اللہ پورا دے ماتا اللہ کافی دے لا الہ نشترے بالمددگار اللہ سوار دے اللہ نا علیہ پدغا اللہ بانے توکلتو ما توکل او بروسا و اعتماد کرے وہو رب العرش العظیم او اللہ مالک دارش لوئی دے وہو رب العرش العظیم او دغا اللہ مالک دارش لوئی دے بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام را اللہ پوجر دے پمانا باندے تلک آیات الکتاب الحکیم دادی آیاتنا دا قرآن چلا دا حکمت نڈک دے اکان للناس آیات دا خلق دا پارا عجبا دا خبر عجیب او دا تعجب ان اوہینا دا چی وحی کرو من الى رجل منهم یو سڑی تدوینا اورتم حکم کردے ان انذر الناس شویر و خلق وبشر الذین وزیر ورکا کسانو تامنو چی مومنان دی ان لهم چی یکنن دوید پارا قدم صدق مرتبہ بیوچتا قدم صدق منزلت رفیعا مرتبہ بیوچتا ان ربهم پنزد رب دوی قدم صدق مرتبہ بیوچتا عند ربهم پنزد رب دوی قال الكافرون ویلیو کافرو ان هذا یکنن دا لساحر مبین جادوگر دخکارا ان ربکم اللہ الذی بیشکرت دے خلق السماوات جی پیدا کری اسمانون والارض عظم کا فی ستت ایام پشپگ رزو کی ثم استوى للعرش او بیا برابر شو دے پارش بانی سنگ چراغ شان سر مناسب دی یدبر الامر انتظام کوي د ټولو کارونو الامر
یدبر الامر انتظام کوي د ټول کارونو ما من شفیع نشته بل څوک شفارسی الا من بعد اذنه مگر رسول اجازت د الله نه ذالکم الله دغه صفاتون علی الله تعالی ربکم رب تاسو فعبدوا نیواز دې الله عبادت او بندګي کوي فعبدوا یواز دې الله عبادت او بندګي کوي افلا تذکرون آیا تاسو نصیحت نه قبل وای الیه دغ الله تمرجعکم واپس کی دل تاسو جميعا ټولو وعد الله حقا وعد الله درشتنی انه بیشک دغ الله عبد الخلق شروع کړي د پیدائش ته مخلوق ثم يعيده او بیا به دوباره پیدا کی او د سره پاره پیدا کوي وزي الذين دې لپاره چې بدل ورکیا کسانو تامنو چې مؤمنان دي او امر الصالحات ملون کینیک بالقسط عدل و انصاف باندې والذین ها کسان کفروا چې کافر دي لهم دې لپاره شراب مسکلبی من حمیم گرمو بونا وعذاب علیم عذاب بوی دردناک بما كانوا يكفرون فاغ سبب چودئی کفر کون کی والذی اللہ غزات جعل الشمس ضیاء چگر زول دن ور ضیاء دیر رنا والا والقمر نورا وسفگمئی گرزول درنا والا ضیاء د نور په مقابله کې ډیر وی نور کې لکمې د ضیاء په مقابله کې وقدره امر لتعلموا تدیر پارا چې په شي تاسو عدد سنین پشمیر د کلون ول حساب او د حساب کتاب ما خلق الله ذلك ندی پیدا کړی الله دا الا بالحق مگر د پارا د ښکار کې د حق يفصل الآيات واضحي الله رب العزت آیاتنا لقوم يعلمون دها قوم پارا چې پوهیږي ان فی اختلاف الليل والنهار بیشک په اختلاف د شپې او ورځې کې وما خلق الله اوا چې پیدا کړی دی ولر پاسمانو نوزمکو کې پدې ټولو کې لآیات خامخا نشانات د توحید دي نشانات د الله د وجود دي لقوم یتقون دها قوم لپاره یتقون چې الله نه یریږي ان الذين بشکا کسان لا يرجون لقانا شغی عقیده نساتی زمون د ملاقات امید نساتی زمون د ملاقات وردو بالحیات الدنیا او دای راضی دی په ژوند دنیا باندې وتمنو بها او زړی لګول د په ژوند دنیا مطمئن دی په زړی په لګول خوشاله دي والذین ها کسان هم عن آیاتنا چوی زمون د آیاتنا غافلون خبر دی اولئک دغه کسان مأواهم النار زید پات کی دود دوی ووري بما كانوا يكسبون پا سبب چودئی کسب کو ان کی ان الذين بشکا کسان آمنو چې مومنان دی عامل الصالحات عملونه کړی نیک يهديهم ربهم دې کې هدایت په معنا د رسولو يهديهم ربهم او بر سید ویل رب دوی جنت تا بی ایمانهم په سبب دی ایمان لري يهديهم ربهم او بر سید ویل ربهم رب دوی بی ایمانهم په سبب دی ایمان لري جنت تا داس جنت تجری چ روان بی بهیږي بمن تحت الانهار لاندې باغات او محلات د دین نهرنا فی جنات النعیم تا جنتون د نعمتونو کې دعواهم فیها بلن د دوی پدې کې دعواهم بلن د دوی فیها پدې کې یو شی چې کله غواړي میوه غواړي دانه غواړي دعواهم یو شی غختل دوی فیها پدې جنتونو کې بسی سبحانك اللهم اکید تعالی یا الله وتحیتهم او پیشکشی دوی پدې جنتونو کې سلام د سلامتی اوي واخر دعواهم او اخر بلن دوی خاتمه د بلن دوی او اخر دعا دوی اخر بلن دوی هغه بداوی ان الحمدلله رب العالمین دا چټول صفاتنا او تعریفنا خاص الله لري چې پالون کې د ټول مخلوقات دې نو جنتی چې شی غواړي سبحانك اللهم او چې کله خو نبي ابو الحمدلله رب العالمین
ولو عجل الله کچره تلوار سرور کول اللہ للناس خلقتا شر عذاب استعجالهم بالخير پشان تلوار سره د غفتوی بالخير اغه خیر لرا لقضی الیهم اجلهم نخامخا پورا شو به دوی لرا اجلهم نیټه دوی فنظر الذين نطيزمها كسان لا يرجون لقانا چغی امید نساتی زمون ملاقات فی طغیانهم پسر کشی داوی کی یعمهون چوی بدئی حیران و پریشان و اذا مسکل چورسی کی انسان تس تکلیف دعا منگل جنبی فارخ پلبانے او قائدن یا پناستے او قائمن یا پولارا فلما کشفنا ارکل چلرکم عنہ ددنا درہو و تکلیفو بدد مرہ روان شی پخپل شرک پخپل بانی مرہ روان شی دیدا شرک پسی کاللم یدعونا تبویدنی چی دن نورا بللی منگلا ذرن تکلیفتا مسہو چرسید لودتا کذالک دارنگی زوین خیست کرشوید للمصرفین لپارد مشرکانو ما کانو یعملون حقا چی دی کم عمل کئی ولا بیشک حلاک کری جمع پیڑی من قبلکم تاسن مخی لما ظلمو ہر کل چودی ظالمان مشرکان وجاءتهم رسلهم راغلی دویتا پیغمبران دوی بالبینات پرند موجزو بانی وما کانو لیومنو او نو دی چیمان نروڑے کذالک نجزی القوم المجرمین دارنگی سزاور قوم مجرمتا ثم جعلناکم تاسو خلائف فی الارض نائبان و جانشینو سیدن کی پزمکا کی من بعدهم پس دالا کتا ہوئینا لننظر دید پار چوگورو منگا کیف تعملون چس رنگ عمل کوئی تاسو وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ کل چولستیشی پدوی آیات مراد دی علماء لکلی چاہے توحید مسئلہ ددائی دا شرک بطلان و تردید وی قال الذين نوائی آکسان لا يرجون لقانا چاہے عقیدہ نساتی زمین ملاقات پیغمبر توئی ایتے دے قرآن غور یو قرآن غیر حاضا غیر دے قرآن بالکتاب بیان کا لیکن خود توحید مسئلہ دا شرک رد دے او یا خیر دے دا کتاب بیان او بدل ہو خودی کے لگ ترمیم دیری راولا دا زمین دے خدایانو پسی چی پکی کمی خبری دی دا غی مزمت کی گی نو دا لرکا قلوائی ما یکون لی ندی مناسب ماتا ندی درس ماتا نبدلہو دا چ بدل کم دا کتاب من تلقاء نفسی دخل زان طرفنا ان اتبعو زنی مروان الا ما مگر دا سپسیو ہے لیا چ وحی کی دے شماتا انی بیشک ازچیم اخاف یریگم ان عصویت ربی کچرنا فرمانی میو کد اخپل رب عذاب من عظیم دا عذاب دا ورزلوینا قلوا لو شاء اللہ کدا اللہ خوخشو ما تلوتو علیکم نما بنوے لستدا کتاب پتا سبحانی ولا ادراکم بیہی او نبا خبردارے درکڑوے اللہ تاسول بیہی پدے بانی ولا ادراکم نبا خبردارے درکڑوے اللہ تاسول بیہی پدے بانی فقد لبست فیکم شکا وقت ارکڑو ما فیکم بتاسو کی عمرن لیر عمر من قبلی دنین مخی افلا تعقلون آیا تاسو دا قل نکار ناخلئی فمن اظلم سوق دیر لظالم ممن دعا چانا افترا للہ کذبن چی جوڑی تا اللہ درو شریکان و اولاد ولم کررئی او کذب بی آیاتی ہی اد دروغ نسبت کئی آیاتن دا اللہ تا قرآن نے انکار کئی انہو انن شاندار لا یفلح المجرمون مجرمان کامیابینا ویعبدون من دون اللہ عبادت کئی رئی سے وعدہ اللہ نمارا چالا یبرهم چن ضرر دفکول شددین ولا ینفعمون ورتفید رسول شی ویقولون وائدی ہاولا ادا کسان شفعاؤنا شفارسیانی زمین پارا عند اللہ پنند اللہ قلو آیا تنبئون اللہ آیا خبردارے ورکوی تاسو اللہ تبما پاسوانی لا یعلمو چلا پوہنن تاغبان تاسمانوں کی ولا فی الارض و نپزمکوں کی اللہ خوئی تاسمانوں و ازمکوں کی زمان شریک نشتا اور چتے شفارسی و شریک ولشتا
نو داخلك الله تنوذ بالله من ذلك جو خبر پتنی او ټول خبردار ورکه سبحانه پاک دی الله تعالی اوچت دی عما یشرکون دا هغه سره چې ور سره کوم شریکان جوړي وما كان الناس من خلق الله امه واحده مگر دل ويوا فاختلفوا اختلاف پکراغه ټول په یو دینو تر لسو پیړو پورې لږه په اختلاف راغی ولولا کلمتن کچرنه هغه خبره کچرنه هغه حکم سبقت چړوان نتیر شوی من ربک استا رب طرفنا لقضی بینهم مخامخ فیصله وکړي شی وتمن دوی کې فيما پاس کی فيه يختلفون چودای پای کی اختلاف کون کی ويقولون وایلی لولا انزل علیه آیه اولی نشرانا ذلور پر پیغمبر سموجزه طرف درب دنا کلمتون اللہ وی کچری نوی اغا حکم سبقت چنوان نتیر شہر من ربک استعاد رب طرفنا لقضی بینهم نخام حافظ لبکڑشی و پمن ندوی کی فیما فیه یختلفون پاغس کی چودئی پائے کی اختلاف کون کی ویقولون وعیدی لولا انزل علیہ اولی رون لگلے شوپدی پیغمبر سموجزر طرف درف ددنا فقل ورتوا انما الغیب للہ بیشک غیب خاص اللہ لردی معجزہ دا غیب سر تعلق لری او غیب خاص اللہ لردی فانتظروا انتظار کوئی انی معکم من المنتظرین بیشک زمیم تاسو سر انتظار کون کنا وَإِذَا ذَقْنَا النَّاسَ كَلَچُوسَكَوْ مُنْ خَلْقُتَا رَحْمَةً مہربانی من بعد ضراء پس دا تکلیف نمستهم چرسید رویدویتا اذا لهم مکر فی آیاتنا ناسا پی دیلرم مکر و فریوی فی آیاتنا فینکار دا آیات نظمن کی قل اللہ ورتوائی اللہ اسرع مکرا دیر زرد پس سزا ورکولو دا مکر کی ان رسولنا یقیناً فرشتی زمونگا یکتبون لکی ما تمکرون چتاسو کم مکر و فریب کوئی والذی اللہ غزات یسیرکم چروان کړی ای تال فل بر پوچکی ول بحر او پدریاب کې پوچاو دریاب کې استاسو د سفر تنظیم کړي حتا تر دې دا کنتم چې ای تاسو فل فل کې پکشتو کې وجرنا روان شدا کشتای بهم پدوی بریهن طیبتن پهوا نرم سرا وفرحوا بها د خوشاله شي په باندې جاءتها نراشدی تریحن عاصف اواتیزا وجاءهم الموج راشدی تچپید دریاب من کل مکان دار طرفنا وظنوا د یقین راشی انهم یقینن وی وحیت وبهم گیرو کړه شو په دیوانې نو په دا وخت مشرکان وسکول دعوا الله مخلصین له الدین رامدد کوي دی الله را بلی الله وی دی الله له خپل بلنی او سوئی لئن جئتنا کچر نجات را کوم من هذه ددینا لنکونن من الشاکرین نخام خاشوب مونږ شکر گزارونه فلما انجاهم هر کله چلا نجات ورکی دویتا اذا هم يبغون في الارض نناسا
لئن جئتنا کچر نجات راکم من هذه ددینا لنکونن من الشاکرین نخام خاشب من شکر گزارنا فلما انجاهم ہر کل چلا نجات ورکی دویتا اذا هم یبغون فی الارض نناسا پیدی ظلم و سرکشی کئی پزمکا کی بغیر الحق پناجائزی طریقی یا ایوہ الناس خلق انما بغیکم بیشک سرکشی ستاسو ظلم ستاسو علی انفسکم ستاسو تخفل زانونونے متال حیات الدنیا دا فائدہ دا دجوند دنیا ثم الینا بیازمون طرف تا مرجعکم واپس کی دلی ستاسو فننبئکم خبردار بکم تاسو بما کنتم تعملون پاوسبانے چوئی چتا سبا عمل کولو انما مثل الحیات الدنیا بیشک مثال دجوند دنیا کمائن پشان دوبولے انزلناہو چرالی گلوی منگ دیلر من السماء دبر طرفنا فاختلطوا پس گن روخیجی بیہی پدی سرا نبات الارضی بوٹی دزمکی فاختلطوا گن روخیجی فاختلطوا گن روخیجی بیہی پاغی سر نبات الارضی بوٹی دزمکی مما داغنا یاکل الناسو چی خوی غیلر خلق والانعام وزناور حتی تردی اذا اخذت الارض چی امی سیزمکا زخرفها دول خپل وزینت او خستشی وزون اهلها او خیالو کی مالکان دغزمکی انہم یقیننوی قادرون علیها دی قدرت لرن کی دی علیها پپریکولو لوکولو دی فصل باننے اتاها امرنا نراشی ورطا عذاب زمونگا امرنا عذاب زمونگا لیلن دشپیو نهارن یا درزی فجعلناها نوگرزو منگدا حسویدن لوشوے کألم تغنب اللمس تبوے گنچنو اغا فصل پرون پدے دے کی کألم تغنا کأنها لم تکن تبوے گنچدان نو بالامس پرون پدے دے کی دا سے ختم کو کذالک نفصل الآیات دارنگی بار بار بیانو منگایاتونا لقومی یتفکرون دہا قوم پارچئی سوچ و فکر کئی واللہ یدولا دار السلام اللہ را بلل کئی کورد سلامتی آتا چی اے زما بندگانو راشید سلامتی آکورتا ویہدی من یشاء ہدایت کئی چالے چخوشی الى صراط مستقیم طرف دلارنی غتا للذین دپاروا کسانو احسنو چی خیستا ملی کڑے الحسنہ خیستا بدلگا وزیادہ و زیاد نعمتون وی چغل اللہ دیدار دے دا اللہ دیدار بکے ولا يرحقو او نبپ ٹوی وجوہهم خنددوی قطرن تروالے ولا ذل او نصر سوائی او ذلت اولئک اصحاب الجنہ دوکسان مستحق و اہل جنت دی وهم فیہا خالدون دیوی پدی کے ہمیشہ اللہ منگم دینو کر رہے والذین ها کسان کسب السیئات چکوی گناہنا جزاء سیئت بدل بید دی گناہ بمثلها پمثل لذی وترحقهم ذلہ پتبکی دیلر ذلت و رسوائی ما لهم نبید پار من اللہ دا اللہ دا جانب من آسن سو بچ کو ان کے او دا مخون بیدا سی توروی کانما اغشیت تب ویدنی پتکڑی شوی دی وجوہهم مخون دوی قطعا من اللیلی باغ ٹکڑو دشپے مظلمہ پدا سے حال کی جدا تورت یاروی اولائک اصحاب النار دغ کسان اہل نور دے ہم فیہا خالدون او دیوی پدی کی امیشہ اللہ منگا بچو ساتے ویوم نحشرهم پکمر چراجم بکدوی جمیعن طول ثم نقول للذین بیابوائی منگا کسانو تاشرکو چ مشرکان لی مکانکم ادری گئی پریخ پلو زایون باننے انتم تاسو وشرکاؤکم اوستاسو غی صداران فزیلنا نجدائی براولو منگا بینہم پمند دوی کی دا مشرکان و دا خدایان پمند کی جدائی براولو ثم نقولو او بیاب اوائیو منگا للذین آکسا وقال شرکاؤہم اگوئی صداران دوی ما کنتم نوئی تاسو مشرکانو ایانا خاص منگتا تعبدون عبادت کو ان کی مولم عبادت نہ کرے فکفا باللہ کافی اللہ شہیدن گوا
بیننا پمنزمون کی و بینکم پمنستاسو کی ان کننا بیشک منگا عن عبادتکم عبادتن استاسن لغافلین خام خانا خبریو هنالک دووخ تبلو معلوم بکلی کل نفس ہر نفس ما اسلفت حقیقت داغ عمل چکم مخکلے گلے ہر شاء اللہ اخفل عمل حقیقت معلوم شی چرا ما مخکی سلے گلی هنالک دووخ تبلو معلوم بکیا تبلو پمانا ددیم تبلو ابسکی هنالک پدوخ کی تبلو ابسکی معلوم بکلی کل نفس ہر یو نفس ما اسلفت حقیقت داغ عمل چکم مخکلے گلے وردو واپس بکلیشی دی اللہ اللہ تمولاہم الحق چی مددگار دوی دے پرشتی آبانے ودول عنہم اور رکبشی دوی نما کانو یفترون حقا چو دی رضان نجرون کی چی دا خدایان دی دا شفارسیان دی قل ورطواع من یرزقکم سوک دے چی رزق در کئی تاسوتا من السماع دا اسمان دا طرفنا والارض عدزمکنا اما یملک السماع یا سوک دے چاگا مالک دے ستاسر دی غدون والابسوار او دسترگو ومن یخرج الحیاء او سوک دے چرو باسی جوندے من المیت دمڑینا ویخرج المیت من الحی او سوک دے چرو باسی مڑی لگت جوندینا ومن یدبر الامر او سوک دے چھ انتظام کئی دٹولو کارونو فسیقولون اللہ زرد چوبو آئیدہ مشرکان چرا ٹول کارونو اللہ کئی فقل افلا تتقون ورتوا افلا تتقون آیا تاسو یری گئی نا د مخالفت د الله نا چا شان ور سره د غیر الله عبادت کوي فذالکم الله دغ صفاتن علی الله ربکم الحق رب تاسو د پرشتیا فما ذا بعد الحق فما ذا بعد الحق پس نشته پس د پر حدود حقنا الا الضلال سوا د گمراهی نه بل شی یو سره حق پری خو بس گمراهی ده نو فما ذا بعد الحق پس نشته پس د پر خودلو د حق نه لدلال سیوا د گمراهی نا مگر گمراهی فانا تصرفون دا کم تلتا سوړو له شوي کم تلواړو له شوي تاسو کذالک دارنګ حقت کلمت ربک کذالک دارنګ حقت کلمت ربک ثابت شوه د حکم درفستا للذین پاکسانو باندې فسقوا چغی نافرمان دي انهم لا یؤمنون یقینا وی ایمان نراړي قولوا آیا حل من شرکائکم آیا اشتره پی صداران استاسو کې منحاسو کی ابدو الخلقا چی شروع کی د پیدا کولو د مخلوقاتو ثم یعیدو و بے دوبارہ پیدا کی فتای بچپ شي قل اللہ ورتوا اللہ ابدو الخلقا ابتدائی کړي دا شروع کړي د پیدائش د مخلوقات او ثم يعيدو بیا دوباره را پیدا کی فانا تفكون ملاکم پلاړو له شیتاسو قل وا هل من شرکائکم آیا اشتر استاسو پدی صدارانو کې من يهدي للحق من هغسو کی يهدي چې هغه رسول کول شي للحق حق تو رسول سره او په حق قائم او دائم کی ندای بچو شقل الله ورتوا چلا يهدي للحق رسول کای حق تا ہدایت کای د حق طرف تا افمن يهدي اسو چې هدایت کای ال الحق حق تا حق کو هغه ډیر حقدار دی ایت تبع چې دا غتا بيدارو کړی شي امن یا کاسو لا يهدي چې هغه تخپلم لار نمومي الا ايهدا مگر دا چې لار ورته سم کړی شي فمالکم سشویدی تاسو کیف تحکمون دا سرنگی تاسو فیصلے کوئی سرنگی باطل فیصلے کوئی پہ عبادت غیر اللہ وما يتبع اکثرهم الا ظننا وما يتبع ندی روان اکثرهم دیر دوینا الا ظننا مگر د خیال پسی ان ظن یقینا خیال او وهم او گمان لا یغنی من الحق شیئا فائدہ نشور کولے پا مقابل دا حق شئن سسرور ان اللہ بشک اللہ علیم فوحد بما پاسلانی یفعلون چکیدوی وما کان هذا القرآن او ندے دا قرآن ان یفترا دا بنی چی دزان جڑکل شور من دون اللہ سوا دا اللہ نا دا دزان جڑ شور کتاب نرے
ولكن تصدیق الذی لیکن دا قرآن تصدیق دا هغه کتابونو دے بین یدیه چکم کتابونو دا قرآن نروانیو و تفصیل الکتاب او پدی کی وضاحت دے الکتاب دا احکاماتو دا حلال و دا حرامو الکتاب یعنی غفرشی و لکلیشی احکامات پدی کی وضاحت دے الکتاب دا لکلیشی احکاماتو دا حلال و دا حرامو لا ریب فیه شک نشت پدی کتاب کی من رب العالمین چه دے دا دا طرفا دا پالن کی دا مخلوقاتنا ام یقولون بلکہ وائی دا افتراہو چه دا قرآن دے پیغمبر دا زان نجور کردے قل ورطوافاتو بسورت روڑی و سورت مثلی فمثل لدی قرآن ودعو روبلی من استطوعتم حاغ چستاسو وسو طاقتو بن دون اللہ الہو دا اللہنا ان کنتم صادقین کییتا سرشتنی بل کذبو بلکہ دید دروغ نسبت کردے بما حق کتاب تا لم یحیطو بعلمه چه دوی ندی پوہ شوی پیلم داغی احاتے نلکڑی پیلم داغی ولما یاتهم تروس ندر آغلی بیت تاویلو انجام دنمنلو دا قرآن تاویلو انجام عاقبت دنمنلو دا قرآن کذالک دارنگی کذب اللذین دروغ نسبت کرها کسانو من قبلهم چمکتر دینو فانظر نظر کیف کان عاقبت الظالمین سرنگی وخیری انجام دا ظالمانو ومنهم بعض الذین مناسوب دی یؤمنو به چیمان راڑی پدی قرآن ومنهم بعض الذین مناسوب لا یؤمنو به چیمان راڑی پدی قرآن وربک اعلم بالمفسدین اور رفستا خپو حدیت مفسدان باندی وَإِن كَذَّبُوكَ کچر دید دروغ نسبت کیتا تا دروجن کیتا فقل ورتوالی عملی ما لپار بی بدل دا ملزم ولکم عملکم تاسو لبی سزاس تاسو دا عمل انتم بریئونا تاسو بیزار یئی مما لاسنا اعملو چزکم عملکم وانا بریئون زبیزار مما تعملون لاسنا چی تاسو عمل کوئی ومنهم بعض الذین مناسوب یستمیعون الیک چغت کی دیتا تا افانت تسمع السمع آیات بوار کنو تا ولو کانو لا یعقلون اگر کوئی دی چه یقل نلری ومنهم بعض الذین مناسوب ینظر الیک چگوری تا تا افانت تهد العمیا آیات بلار سمکڑنو تا ولو کانو لا یبصرون اگر کئی سویننا ان اللہ بیشک اللہ لا یظلم الناس ظلم نکی پخلق بانشن ورور ولكن الناس انفسهم يظلمون لیکن خلق تخفل ظالم باندې ظلم کوونکی ورهم تکمر چرا جمع بکیدی کعلم یلبسو تویگن دی وخنو تیر کڑے یعنی پا قبرنو کی یا کعلم یلبسو تویگن دی وخنو تیر کڑے پا دنیا کی الا ساعتا من النهار مگر یو لخت ساعت درزنا چکل دا قیامت غوگد وقت لو گوری یتعارفون یوبل بپیجنی بینهم پختل منس کے لکسنگ دنیا کی یوبل پیجنی قد خسر الذین بیشک تاوانیان دی حق کسان کذبو بلقاء اللہ چت دروغ نسبت کرو ملاقات دا اللہ تا وما کانوا مہتدین او ندی دی لار مندن کی وَإِمَّا نُرِيَنَّكَ كَچَرُوخِ مُنْتَا تَبَعْضَ الَّذِي بَعْضِهَا عَذَابْ نَعِدُهُمْ چمنگے بھی سروادہ کرے خودنی مراد دارے یعنی تاسو پا حیات طیبہ کی پہ عذاب راولو اللہ خپل محبوب توئی او نتوفینک یا وفات کو تال رہے محبوب استا پا جندن کی پدی عذاب رانشین دی اخلاصینا فیلینا مرجعهم زمین طرف تلی واپس کی دل دی نبی آب پا آخرت کی ہوئی نکدل تلی انہی دلنا فیلینا مرجعهم فنوریکہو فی الاخرہ بیا بدل پا آخرت کی خیو ثم اللہ شہید بیا اللہ گواہ خبردار دے علی ما یفعلون فاسبانی جدئی کئی ولکل امت دہری امت بطار رسول اللہ پیغمبر رالی گلو فیضا جا رسولهم یومان دعوی کلچ براش یغ پیغمبر دی پرد قیامت قضی بینهم بالقسط
فیصله وکړي شي په من د دوی کې بالقسط په عدل او انصاف وهم لا یظلمون د دوی سره ظلم نه کړي شي یو معنا دا چې دا قیامت او فیصله او دنیا سره بعض مفسرین لګوره ولکل امه الرسول د هر یو امت د پاره الله رسول را لګلو پیدا جاء رسولهم کله چې براغه پیغمبر د دوی او دایله دین بیان کو دای به انکارو کو خودیه بینهم بالقسط فیصله وکړه شو په من دوی کې په انصاف سره وهم لا یظلمون او دوی سره ظلم نه کړی شي علماء د قیامت سره لګول امام مجاهد تفسیر ابن کثیر دی ويقولون وعيدي متى هذا الوعد كل بيدا وعد القيامت ان كنتم صادقين كي تاسرشني چې قیامت برازي قل ورتوا لا املك ذنين مالك لنفسي ذان نفارا زرند ضرر دفقول ولا نفنون فائدې راوستو الا ما شاء الله مگر اچر الله خشي نو چې ځان د پاره د ضرر دفقول او د نفع راوستو مالک نیم نو پتا سو بسنګ عذاب راول لکل امت نجل د هر یو امت د پار الله او نیټه مقرر کړی دا اذا جاجلهم کل چراشی غنیټه د دوی فلا استاخرون ساعتن ندای ورستو کیږي نه بیا راغې نه ولغنت ساعت او چې کلا غنیټه لا راغلی نه ولا استقدمون ندای باندې کې دې نشي قلوا ارایتم خبر را کایما تا ان تاکم عذابه کچر راشی تاسو تعذاب دا اللہ بیاتن دشپی و نهارن یاد رضی ماذا یستعجل منه المجرمون ماذا ایو شین کم یو شیده چی تلوار کئی منه داغی دا وجنا المجرمون مجرمان فکم طریقی ببادی دا اللہ دا عذاب نبچ کی اسم اذا ما وقع آیا بیا کل چرا نازل شید عذاب آمنتم بهی نتاسو ایمان راړی په قرآن باندې په الله باندې الله وی الان استاسو ایمان راړی وقت کنتم به تستعجلون او بشک وی تاسو په دی باندې تلوار کوونکی تاسو د عذاب په تلوار غوښتو ثم قيل ذابوا للذين كسانوا تظلموا ظالمان دي ذوقوا سكي عذاب الخلد عذاب دا مشګری هل تجزونا سزا نشی در کوله تاسو له الا بما کنتم تکسبون مگر پاوبانه چوي چې تاسو وکم عمل کولو ويستنبئونك او تپوس کوي دیتانا احقنه آیا پر اشتیاد دا قیامت احقنه آیا پر اشتیاد دا قیامت قل ورته هوا ای او وربي او قسم دی درب زما انه لحق یقیناً دا قیامت خامها حق و رشتینی دے وما انتم بمعجزین او نی تاسو اللہ لراجز کون کی گنی چه تاسو بخاورشی یی او بیاون گنی دا خارو نرا پیدا نکی اللہ بتاسو دا خارو نرا پیدا کی ولو ان لکل نفس کچرشی دا هر یو نفس دا پارا ظلمت چه ظلم کڑی ما حق مال و دولت فی الارض چه پزمکا کرے لفتدت بیهی دیر پارا چرے فدیه کی ورکی دا عذاب د خلاصې دون ندابت قبول نشي واسر الندامتا دا لفظ اسرار د ازداد نه دی نو دا معنی صحیح واسر الندامتا سرګند وکي ختمانتیا یا دا معنی صحیح واسر الندامتا پټب کی ختمانتیا لما راوا العذاب هر کله چویني د عذاب وقضي بينهم بالقسط فیصله وکړي شي پمند دوی کی تعادل او انصاف وهم لا یظلمون دوی سر ظلم نکړي شي الا خبردار ان لله یقینا خاص د الله لپاره ما حاصف السماوات جری پاسمانونو کې والارض دی پزمکو کې الا خبردار ان وعد الله حق یقینا وعد الله درشتیا ولكن اکثرهم لا يعلمون لیکن دیر دوی نه پوهیږي نه هو یحیی دغه الله ژوند کول کوي ويمیت او دغه الله مړ کول کوي وی له ترجعون او دغه الله ته تاسو واپس کړئ شي یا ایها الناس خلقوا قد جاءتكم بشکر اغله تاسو ته موعظه من ربکم نصیحت د طرف درفتا سنا وشفاء لما فی الصدور
او دا قرآن شفا دا دا هغه مرضونو لپاره کوم چې پسینو کې پراتوي شرک کفر کینه حسد د بيدینۍ شفا دا علاج دی وهدن دا قرآن هدایت ته ورحمت للمؤمنین او دا رحمت دے دا اللہ دا طرف نہ لپاره د مؤمنانو قل ورتوا بفضل الله ففضل الله چ قرآن نے وبرحمتی پر رحمت دا اللہ باندې چې څوک د دې قرآن اهل ګرځي فبذلک فلیفرحوا فذبان فکار دې چې خوشحالیو کی هوا دا علم دا قرآن دا فضل او رحمت دا اللہ خیر ډیر غوړه مما یجمعون دا هغه څنګه چې دې جمع کوي قلوا ارایتم خبر را کایما تما دا بارک انزل الله چرالی الله من رزق د رزقنا د سبب د رزقنا چې باران یا من رزق د رزقنا یا انزال په معنا د خلقم راضی ورتوا خبردار را کایما تدا تبارک انزل الله چرالی گل الله تاسو ته رزقنا فجعلتم تاسو غرذولی من دین حرامن بعض حرام وحلالا او بعض حلال قل ورتوا الله اذن لكم آیا الله تاسو له خبري اجازه درکړي اما الله تفترون یا کته الله باندې تاسو درو جوړوي وما ظن الذين او سب خیال او ګمان دا کسانو یفترون علی الله الكذب چې جوړي په الله باندې درو یوم القیامه پرز د قیامت ایبه قیامت پرست کوي چې په خپل رب درو جوړي ان الله یقینا الله لذو فضل خامخا خاوند مهربان دی علی الناس په خلق باندې ولکن اکثرهم لا یشکرون لیکن ډیر بدوین لا یشکرون شکر نه ادا کوي وما تکون فی شان او نیت محو فی شان په حال کې وما تتلو او نللت منه دین من قران یعنی د قران ولا تعملون او نعمل کوي تاسو من عمل سامل الا كنا عليكم شهودا مگر یو موږ پتا سبانی شهودن گواهان حاضر اذ تفیزون فیه کله چې تاسو شروع کوي په دې کار کې وما يعذب ربک او ندی په درفستانه من مثقال ذره په مقدار د ذره باندې سشه فل ارض پزمکه کې ولا فی السماء او په اسمان کې ولا اصغر من ذلك او نکم دې ذرین ولا اکبر او ملوی الا فی کتاب مبین مگر دی په علم د الله کې کتاب مبین علم الہی یا لوح محفوظ الا خبردار ان اولیاء الله یقینا بیشک دوستان الله لا خوف علیہم نبوی سیارہ پدوی بانے ولا هم یحزنون او نبوی دوی غمجن اس اولیاء دی سوک الذین اولیاء دا اللہ خلق دے آمنو چی ایمان روڑے دے پہر غشی چی دا اللہ دا طرف نراغلے وکانو یتقون او ویدی پرزگاران لهم البشرا دوی پارا خوشخبری دا فی الحیات الدنیا پجوند دنیا کی پجوند دنیا کی دی خوشخبری دا او پجوند دنیا داو چی دی نیک نیک خوبون وینی یاد دا پارلی دوشی یا د دنیا زیر سوچ الله فتح غنیمت ور کوي د ثنا او د تعریف پته منی خو خلک تعریفونه کوي دارنګ د خلکو د نیکانو په زونو کې الله محبت واچي دوی لهم البشرا فی الحیات الدنیا دای د پار زیر د په ژوند دنیا کې په ژوند دنیا کې بدای لزیره او فی الاخرته او په آخرت کې هم دای لزیره لا تبدیل لکلمات الله نشته دے بدلے دل دا اللہ فیصلو لرا لا تبدیل لکلمات اللہ یا نشته دے سو بدلے ان کے دا اللہ فیصلو لرا ذالک هو الفوز العظیم و دا دا کامیاب ذالک دا هو الفوز العظیم دا دا کامیابی لویا ولا يحزنك غم جنن کی تعالی قولهم وینادوی ان العزت یقینا عزت للہ خاص اللہ لرے جميعا طول هو السمیع العلیم او دا اللہ دے اوریدن کے اوپوہا الا خبردار ان للہ یقینا خاص دا اللہ دا پاردی من حوثو فی السماواتی چیدی پاسماننو کی ومن فی الارد وعا چیدی پزمکو کی وما یتبعو الذین او نکوی تابداری حق کسان یدعون من دون اللہ
چرابلی سوا دا اللہ نا یدعونا چرابلی غی سوا دا اللہ نا شرکا شریکان لرا ان یتبعونا تابداری نکوی دوی الا الظن مگر دا خیال او دا گمان او دا وهم و انہم ندی دوی اللہ یخرسون مگر درو جنی هو الذی اللہ ذات جعل لکم اللیلہ گرزولی دا تاسو دا پارشپا دے تیار گرزولی لتسکنو فیہ دیر پارچ تاسو آرامو کئی پدے کی والنہار مبصرا اور رضی گرزولی دا مبصرا رنا والا ان فی ذالک بشک پدے کی لآیات خامخا نشانات دا توحید دی لقومی یسمعون دا قوم پارچ غیوری قال اتخذ اللہ ولدا وائدہ مشرکان اتخذ اللہ ولدا نیولی دی اللہ اولاد لرا سبحانہو پاک دی اللہ دا اولاد نیونا هو الغنی دا اللہ بے پروادے لہو پہ اختیار دی اللہ کے ماوسی فی السماواتی چیدی پاس مانونو کے وما فی الارض واجی پزمک کی ان عندکم نشتر تاثر من سلطان سدلیل بحاظا پدی دعوی بانی او دعوی بلا دلیلہ ناقابل تسلیل وی اتقولون آیا وائی تاسو اللہ پا اللہ وانی ما لا تعلمون آغا چی پوہی گئی پینا قلوا ان الذین بیشک آکسان یفترون چی جوڑوی علی اللہ الكذب پا اللہ درو لا یفلحون ندیو کامیاب نشی متاعن لغن کی فائدہ دا فی الدنیا پا دنیا کے ثم الینا مرجعهم او بیازمون طرف تلی واپس کی دلوی ثم نذیقهم العذاب الشدید او بیابوسکو منگدوی العذاب سخ بما کانو یکفرون تاغ سبب چودئی کفر کون کی دی چی کفر کولو داغید وجن دی لگا سخت سزا ورکو وَاتْلُ عَلَيْهِمْ اللہ وی ارول پدویبانے نبأنو وَاتْلُ عَلَيْهِمْ ارول پدویبانے نبأنو خبر دا حضرت نوح علیہ السلام اذ قال لقومه کلے چویلی اخبر قوم تیا قوم زما امکان کچریوی کبر علیکم چلوی لگی گران لگی پتا سبان مقامی دعوت ریدل زمان پارد دعوت او د توحید بیانولو وتذکیر او نصیحت در کول زما بی آیات اللہ پایاتن دا اللہ فعل اللہ توکلتو نما پا اللہ بانی بروسا و اعتماد کرے فاجمعوا امرکم محاوری سر مانے داو یو کئی اخپل رایا اخپل مشورہ راجم کئی امرکم فیصل اخپل یو کئی اخپل رایا و شرکاکم رو بلی دا اخپل خدایانو ایسدارانو معبودان ثم لم یکن بیادی نشی امرکم دا فیصل استاسو علیکم پتاسو بان غمتن پتا پتی فیصلے نکوئی ثم قضو لیا بیا فیصل اور ایماتا ولا تنظرون او ماتا چه انتظار نکوئی سچ مخوخی بسغو کئی زبد اللہ توحید بیانو فإن تولیتم کچر واوڑی دی تاسو فما سالتکم من اجر نمان ندے غخت تاسو نپدی بیان و تبلیغ بانے سے مزدوری ان اجریا ندا مزدوری زما الا اللہ مگر پا اللہ باننی و امرتو ماتا حکم شوئینا کون من المسلمین دا چکی گمبزن مسلمانانونا فکذبوہو امیشو دی چنوح علیہ السلام لے دروجن کولو فنجیناہو نجات ورکلو من نوح علیہ السلام تو من معہو او هاو چاہتا چی نوح علیہ السلام مرگلو فی الفلکی پکشتائی کی وجعلناہم گرزولی منگوی خلائفا نائبان و جان نشین واغرقنا الذین اغرقلو منگا کسان کذبو بی آیاتنا چی دروغ نسبتون بے کول زمگا آیاتنو تا فانظر برا کیف کان عاقبت المنظرین سرنگ و خیری انجام المنظرین دیر ورکلشو المنظرین اغیر چور کوشو رای خیری انجام سشوینی دی مشرکان و کافران ثم باسنا بیارا لے گلے منگا من بعدہی پس دنوح علیہ السلام نرسولن نور پیغمبران الى قومهم قومن داغویتا فجاؤوهم براغلی دانبیاء علیہ السلام دائی قومنتا بالبینات پسرگند و نشانات و دلائل و معجزات فما کانو لیومنو
ننو دی چی مانونے روڑے بما پا سبب دا وسکذبو بیہی چی دی نسبت درو کرو بیہی اویت من قبلو دمخکنا کذالک دارنگی نتبع مہر لگو منگا علا قلوب المعتدین وزونو دا زیادی کونکو باندے ثم بعثنا بیارا لگلو منگا من بعدهم پس دین موسیٰ علیہ السلام و حارون علیہ السلام الى فرعون تو ملئیه و سرداران لاغتا بی آیاتنا پخپلو دلائل و موجزات باندے فاستکبرو ندیلوی کڑوا وکانو قوم مجرمین او دا فرعون او دا سرداران یو قوم مجرمان فلما جاؤ من حق ہر کل چراغلو دیتا حق من عندنا زمن طرفنا قالوا نویلو دی ان هذا لسحر مبین یقیناً دا خامخا جادو دے سرگن قال موسیٰ ویلو موسیٰ علیہ السلام تقولون آیا وائی تاسو للحق حق خبرتا لما جاکم کلچ دا حق تاسو تراغے اسحر هذا چی جادو دے دا ولا یساحرون او کامیابی گی نا جادوگران قالوا نویلو دی اجیتنا آیا راغلے تمون تلفتنا دیر پارا چوارے منگا عما دہغ دیننا وجدنا لے آبانا چمون من دلی پاغیخ پل مشران وتکون لکم الکبریاؤ وتکون شی لکم الکبریاؤ تاسو دیارد پارا سردائی حکومت و مشریف الارض پدیزم کدم مصر کی وما نحن لکم عابدین نیم وستاسو پدوار بانی مان روڑن کی وقال فرعون اتونی ویلی فرعون راولی ماتا بکل ساحر علیم ہر یو جادوگر پوہا زد موسیٰ علیہ السلام سر مقابل کو فلما جاء السحرة ورکل چراغلو جادوگر قال لهم موسیٰ ویلی دیتا موسیٰ علیہ السلام القو زی پیش کئی غرزوی ما غسحر انتم ملقون چیتا سوغل غرزون کی فلما القو ہر کل چراغ پل سحر پیش کرو غرزولو قال موسیٰ ویلی موسیٰ علیہ السلام ماہا جیتم چتا سرات ملکل بھی پاغبان السحرو دا خو جادو دے ما جیتم به السحرو آغا چتا سرات ملکل پاغبان السحرو دا جادونا ان اللہ سیبتلہو اللہ زردے چ باطل بکی دی لرا دریرا بطلان مخلق لسرگل کی ان اللہ بے شکا اللہ لا یصلح عمل المفسدین ندرستی عمل فاسدانو نمفسدانو عمل اللہ ندرستی ویحق اللہ الحق ثابتی اللہ حق لرب کلماتی پخپلو وعدو باندی اللہ وعدی کری چیزما مدد بد حق سرائی ولو کرہ المجرمون اگر کبدگڑی مجرمان فما من لموسیٰ ایمان نوروڑے پا حضرت موسیٰ علیہ السلام بانے اللہ ذریت من قومه ذریت دے کہ پمانا دا زوانانو دے اللہ ذریتا مگر سزوانانو من قومه دا قوم دا موسیٰ علیہ السلامنا یا من قومه دا قوم فرعوننا علا خوف من فرعون سرر یرد فرعون وملئهم ود سرداران داوینا یفتنهم ایفتنم مانا داودا چه عذاب بور کی دویتا وان فرعون یکنن فرعون لعال خام متکبر فی الارض پزمکا کی وانه لمن المسرفین او یکنن اغا خام خاود زیاتی کون کنان مشرکاننا وقال موسیٰ علیہ السلام یا قوم زما قوم ان کنتم کشریعیتا سوامنتم باللہ چیمان مروڑی پا اللہ فعلیہ توکلو پدی اللہ بانے بروسا و اعتماد کوئی ان کنتم مسلمین کشریعیتا سو مسلمانان فقالو نویلو دی مومنانو ویلو علی اللہ توکلنا پا اللہ بانے زمانہ توکلو بروسا ربنا اے زمین ربا لا تجعلنا مگر زمین فتنة زید امتحان فتنة موضع فتنة زید آزمائش و امتحان للقوم الظالمین بقوم ظالم نفارا ونجنا نجات و خلاص را کی منتا برحمتک تخبل میربانی من القوم الكافرین قوم کافرنا واوحینا الى موسیٰ وحی کرو منغارت موسیٰ علیہ السلام تا
واخی اور دعوت ان تبوأ لقومکما دا چې ځایونه ونیسئ د خپل قوم لپاره په مصر په مصر کې بیوتن کورونه وجعلوا بیوتکم قبلة وګرځئ خپل کورونه قبلة جمعتنا قبلة معنا دی کې مساجد وګرځئ خپل کورونه جمعتنا ځکه بار مفرون عبادت ته نه پریزي واقیموا الصلاة پابندي کوي کوم وبشر المؤمنین او زیر ورکا مومنانو تا تا گورا کنا صاف اللہ رکھے جو گورا کسا انی دش وقال موسیٰ ویلی حضرت موسیٰ علیہ السلام ربنا ایزمون رب انکا بیشکت چی آتیتا فرعونا ورکڑے دے فرعون تو ملعہو سرداران اندتا زینتا و اموالا زینت خائص و اموالا مالنا فی الحیات الدنیا پر جوند دنیا کے ربنا ایزم رب لیدلو عن سبیلکا دیر پارچ خلق گمراہان کی استادلارنا ربنا تمس علی اموالهم ایزم رب حلاکت راولی دی پنی مالن بانی وشدد علی قلوبهم او سخ کی دازرون ددوی فلا یومن ایمان نراڑی حتی یروا العذاب العلیم تردی چون دو عذاب درمناک قال ویلی رب العالمین قد اجیبت بیشک قبول اکڑو شوید دعوتکما دعا استاسو دعارو موسیٰ علیہ السلام دعا کولا حضرت ہارون علیہ السلام تے آمین وی فاستقیمان برابر ادری گئی پا دعوت اللہ بانے مضبوط ادرے گئی پدی دن بانے ولا تتبعانی تابداری مکوئی سبیل اللذین دلار دا کسانو لا یعلمون چوئی پوہینا وجاوزنا ببنی اسرائیل البحرا پوریشتی منگا بنی اسرائیل پدریاب فاتبعهم فرعون ورپسی شو داوی پس فرعون وجنود ولخکر داو بغین دوجی د ظلم د سرکشی وعدو د دشمنینا حتی تردی اذا ادرکه الغرق چرا گرکلو دلر غرق دو قالن ویلو دی فرعون آمنتو ایمان مروڑے انہو یکنن شاندارے لا الہ انہو یکنن شاندارے لا الہ نشت دے بالمددگار اللذی سوا دہ غزات نا آمنت بھی چیمان روڑے دے پاغبان بنو اسرائیل بنی اسرائیلو وانا من المسلمین اوزین دا مسلمانانونا آن اللہ ویتا اس ایمان والا جوڑے جو قد اسویت قبلو او تاخنا فرمانی کرو امخی وکنت من المفسدین اویتا دا فساد کا انکو نفزمکا کی فلیومن نجیک ببدنک نن رضی منگا نجات در کوتا تپدی بدن ستا سرا او نجواوی اوچت مقام تنمانے داوا فلیومن الذین نجیک ببدنک پوچت زیبان غرزو دا بدن ستا بنی اسرائیل غریبانان دمر یورولو دیر دم مشوی اغلی لامبو ارتل چٹبوتے اللہ دریاب توید نور دا بدن ندد دا بار رو غرزو فلیوم اللہ وین الذین نجیک خلاص در کوتا تا پوچت زیبان غرزو ببدنک دا بدن ستا لتکون دیر پار چشی لمن داغ چاہ پار خلفک چتان رسوی آیا یو نشانہ عبرت وَإِنَّ كَثِيرًا مِنَ النَّاسِ يَقِينًا دَيْرَ خَلْقُنَا عَنْ آيَاتِنَا لَغَافِلُونَ زمون آیاتنا خامخانا خبروی وَلَقَدْ بَوَّأْنَا بِشَكَ زیور کرو من بنی اسرائیل بنی اسرائیل تا پشام و مصر کی مبوع صدق زید رشتیا زید پسندیدہ صدق نمرات پسندیدہ زید غور زید پسندیدہ غرش چلدی خوخو ورزقناهم رزق نور کرو دیتا من الطیبات دپاسنا فمختلفو من اختلاف نوکر حتی جاءهم العلم تردیش راغلو دیتا علم ان ربک بیشک رفستا یخدو بینهم فیصلبو کی پمند دی کی یوم القیامت پرز قیامت فیما کانو فیه یختلفون تاسو کی چودی پائے کی اختلاف کن کی فین کنتک چریت فی شکن تشکی خطاب پیغمبر تا مراد تا امتیان دی مما دعوتنا انزلنا الیک چمورا لگرد تاتا فاسأل الذین نتتفوسو کدا کساننا یقرؤون الكتاب چوئلو الكتاب من قبل کتان مخی تداغ حق پرستو
عالمانو د یهود او د نصاراو نه تاسو کا لقد جاءك الحق بیشک راغلی تا ته حق او رښتینی کتاب من ربک بجانب درفستانا فلا تكونن من الممترین مخامخ مکیگت شک انکنا ولا تكونن مکیگ من الذين لا كسانوا كذبوا بآيات الله چغید دروغ نسبتنا کول الله یاتنتا فتكون من الخاسرین ورنشبت تاوانیاننا ان الذين بشکا کسان حقت علیہم چه ثابت شوی دی تاغیبان کلمت ربک حکم ربستا چه دیب جہنم تزی لا یومنون دی ایمان نراڑی ولو جاتهم کل آیت اگر کراشی دیتا ہر معجزہ حتی یرہو العذاب العلیم تردی چوگوری دی عذاب درناک فلولا کانت مولنو قریت یوکلیوالا آمنت چیمان روڑو فنفاها ایمانها فلولا کانت مولنو قریت یوکلیوالا اولنو یوکل یعنی کلیوالا آمنت چیمان روڑو دی کلیوالا فنفاها نفید رسول و دی کلیوالا تا ایمانها ایمان روڑو دی الا قوم یونس مگر قوم یونس علیہ السلام لما آمنو ہر کله چې دی ایمان وروړو کشفنا عنهم من ذکرو د دوینا عذاب الخزي عذاب د شرمندګي فی الحیات الدنیا په دنیا کې ومتعناهم الى حين او فائدہ می ورکړو دیل تر څو وخت پورې تر مرګ پورې ولو شاء ربک کشرخ وشو استاد رب ایمان د ټول خلقو جبرن لآمن من فی الارض مخامخا ایمان بروڑے ہاں چاچی دی پزمکا کے کلہم جمیعا ٹولو پہ اتفاق افانت تطرح الناس آیات بمجبورہ کے خلق حتی یکونو مومنین تردیچی شرعی مومنان وما کان لنفس نشتدے پہ اختیار دے و نفس کے ان تؤمن چیمان راڑی اللہ بإذن اللہ مگر پہ حکم و اجازت دا اللہ و پہ توفیق دا اللہ ويجعل الرسا غرزي الله رب العزت اغپلیتی د شرک او بیدینی علی الذین فاکسان بان لا یعقلون چه عقل لري قل انظروا ورتوا وګورئ ماذا فی السماوات سسسی زندی پاسمانونو کې او پزمکه کې چې هغه الله د توحید او د وجود نشانات دي وما تغنی الآیات فائدہ نور کئی داسے نشانات والنظر او یر ورکون کی دا نظیر جمع نظر دا نظیر جمع وما تغنی الآیات فائدہ نور کئی داسے نشانات والنظر او یر ورکون کی عن قوم داسے قوم تلا یمینون چوئی مان مراڑی فالین تجرون انتظار نکی دی اللہ مثل ایام الذین مگر پشان درزو دہاو کسانو خلو چی تیرشوی من قبلهم مخفر دوینا قل ورتوافن تجرو انتظار کوئی انی ماکم من المنتظرین بیشکا منگم تاو سرد انتظار کون کنیو ثم بیا ننجی رسولنا نجات بور کولو منگخ پر پیغمبرانو تا والذین آمنو او ها کسانو تچئی مومنانو کذالک دارنگی حقا علینا لازم دپ منگ احسانا و تفضلا ننجی المؤمنین چه نجات پر کو منگ مومنانو تا قلوا یا ایوہ الناس و خلق ان کنتم کچری ایتاسو فی شکن پشک من دینی زماد دیننا فلا اعبد الذین لذی عبادت و بندگی نکن دعوت سانو تعبدون من دون اللہ چتاس ورت عبادت کوئی سوال اللہنا ولیکن اعبد اللہ اللذی لیکن زی عبادت و بندگی دا اللہ کم داغا اللہ توفاکم چو وفات بکتاسو وامرت ما تحکم شو ان اكون من المؤمنین دا چې شمزد مومناننا او ما تحکم شو وانا قم وجهک دا چې درست کدا مخبل نظام خپل الدین غدین تحنیفا چغه اعلان کون کې د باطل حق تا ولا تکونن من المشرکین او خامخا مکیغت المشرکاننا ولا تدعو مرا مدد کو من دون الله سوا د الله نما چالرا لا ينفعك چتال فیدن شرا رسول ولا يضرك او ندر نظر دفقول شي فان فعلت کچردا کار دیو کو تا غیر الله را مدد کو فانك ذم من الظالمين نبیشک تدعوه کی خامخای بر زیاتی کو ان کو نام
وَإِيَمْ سَسْكَ اللَّهُ فَچَرَوْرَ سَيْتَا تَعَلَّى بِذُرٍّ سَبِمَارِيَ وَتَكْلِيف فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُ نشترے سوک لري کون کے دی بیماری او تکلیف اللہ سوا دا اللہ نا نخپل لري کولش او نه بل سوک لري کولش وَإِيَتْكَ بِخَيْرٍ فَچَرَوْرَ سَيْتَا تَعَلَّى سَفَيْدَا فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ نشترے سوک واپس کون کے دا اللہ مہربانی لرا یصیب به رسوی پر مہربانی سره من ها چاہتے شاء چخفشی من عباده رخل بندگاننا وهو الغفور الرحیم او دا اللہ دے بخون کے مہربان قلوا یا ایوہ الناس خلقو قد جاءکم الحق بے شکر آغل دتا ستا حق من ربکم نطرف درفستا سنا فمن احتدا چاچ لارو من دا ایوہ الناس خلقو قد جاءکم الحق بے شکر آغل دتا ستا حق من ربکم نطرف درفستا سنا فمن احتدا چاچ لارو من دا فإنما يهتدي لنفسه لهدایت مندن بطار دخل زانی فیض بیدت ملاوش ومن جلا سوچ گمراشو بیلارشو فإنما يدل عليها لبیشک بوجد دی گمراہی و پدبانی وما انا علیکم بوکیل او زنیم تتاسبان نگہبان زموار واتبی روان شما دا سپسیو حائلو چوہی کی شتاتا واصبر صبرکا حتی یحکم اللہ تردی چلا فیصلو کی وهو خیر الحاکمین او دا اللہ دو دیر غرد فیصلے کن کنا الرحمن الرحیم الف لام را اللہ ہوئی دی پمانا باننی کتاب احکمت دا قرآن نے دا کتاب نے احکمت آیاتو د حکمت نا ډکې شوې دي آیاتونه یا احکمت مضبوط کړي شوې دي آیاتونه ثم فصلت او بیا واضح کړي شوې دي ملذن د طرفه حکیم د حکمت والا خبیر او خبردار بادشاہ نا او مسئلہ پکې دا الله تعبدو الا الله چې عبادت او بندگی و سوا د الله نه بل چانه کوي انني یقینا یچم لکم تاسو لپاره منه د الله طرفنا نذیر و بشیر زیر در کون کې او یقینا انني لکم یقینا یچم د الله محبوب و تاسو لپاره منه د طرف د الله نذیر ير در کون کې مبشیر او زیر در کون کې وان استغفروا ربکم مولا چې بخنو غواړي د خپل رب نه ثم توبوا الیه او بیا توبه باسي دی الله تعالی یمتعکم فائدہ بدر کی تاسو لا متاعا حسنا فائدہ خیستا الاجل مسمن تر یونیتی معلومی پوری او متاع حسن ستوئی وی چې انسان سره موجوده حالي پدیوانه ولا صبر نصیب شي او کوم شی چې نو مفقود داغه په غم کې ني یمتعکم فائدہ بدر کی تاسو متاعا حسنا فائدہ خیستا الى اجل مسمن تر یونیتی معلومی پوری ویوتی وربکی کل ذی فضل اریو خاون بنی کمل تفضلہ بدل دنی کمل دعوچہ جنت تے وَإِن تَوَلَّوْا كُچَرِوَاوْڑِ دَيْتَاسُ فَإِنِّي أَخَافُ بِشَكَذِ يَرِيدُ مَلَيْكُمْ تَتَاسُبَانِّي عَذَابَ يَوْمٍ كَبِيرٍ عَذَابَ أَغْرَزِ اللَّهِنَا إِلَى اللَّهِ وَاللَّهَ تَمَرْجِعُكُمْ وَاپس کی دل استاسو وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ او دا اللہ پار یوشینا میں قدرت طاقت علیہ علا خبردار انہم یقیناً دی یسنون صدورہم آوی سینیخ پلیم لیستغفو منہو دید پارا چزانون پٹکی وی اللہ نا اللہ مانا کلزان پٹولشی علا خبردار حین پکم وقت کی یستغشون ثیابہم چراواغن دی جامی اخپلی اوزان پجاموں کی پٹکی
यअलम द अल्लाह पूरी मा पासवानी युसिर्रून चपटवी दी व मा युअलिनून आचिदी सरगंदवी इन्नहु यकीनन द अल्लाह अलीमुन पोहर बिजाति सुदूर पखावंदानु दसीनी या पराजुनु दसीनी